بسم الله الرحمن الرحیم پختنورونو سیاسی فکر عام کول د هر مفکر دانشور کار دی د پار سن نظری لکه د په معاشره کې د په معیشت نظری په سیاست نظری خاندان د نظری په مذهب د نظری ځکه چې دا د معاشره غو بنیادی اداری دی نو په دې باندې د نظر ساتي او د هغه داغه هغه مسائل د ریکګنایز کوي او بیا بیانوي نو لکه دا علامه اقبال دا نظم دی کنه دا چې ته په 1905 کې دغه کې شایع شوی دی او اوس هم زموږ په معاشره باندې بالکل صادق راځي نو دا د عظمت یوه نښه ده چې بنده داسې یو فکر پیش کړي لکه د غنی خان نظم غیرتی یا لیډر نو دوی معاشری ته یو شعور پریدی او رڼا پریدی څوک چې په دې خبرو پوه شي هغه سره معاشره ترقي وکړي او چې څوک پرې پوه نه شي هغه پاتې راشي لکه د مغرب د یورپ نشات ثانیه به والو رینایسنس ورته وایي که څه ورته وایي ډېر خراب شو د چرچ توجې خو د هغوی هغه مفکرین چې کوم وو رایټرس چې کوم وو هغوی داسې یو فکر پیش کړو خپل قوم ته او هغوی پرې پوه شو نو لکه شکسپیر بولو داغه ډرامې چې مونږ اوس هم مونږ وګورو زموږ د علاقې خلک هغوی نه هغوی خو ډېر ذهني طور په هغوی په ادب کې ډېره ترقي کړې ده خو چې مونږ وګورو نو زموږ سیاسي او معاشي او معاشرتي شعور لا اوس هم هغې همره نه دی څومره چې په هغه وخت کې د هغوی دی لکه دغه ډرامې به چا چا نه یې کتلي وړو به کتلي لویو به کتلي زنانو به کتلي ځکه سټیج کېدې به نو هغوی به ورته ناست وو نو که د هغوی شعور وو هم نه خو د هغې سره یې راغی اوس زموږ دا حل دی چې غنی خان غیرتي نظم لیکلی په تقریبا 100 کاله مخکې ډېرو کمو پښتنو به کتلی لیډر یا به ډېر کم خلک پوه شوي نو زموږ سره هغه ادبي شعور دومره نشته که نه نو په کار ده چې مونږ د دې مفکرینو سره تعلق پیدا کړو اسې هم په پښتنو کې د شعر او ادب ذوق ډېر زیات دی چې مونږ د دوی سره تعلق پیدا کړو نو زموږ خپل فکر به هم روښانه شي او څه به تیزدم کړو لکه ګورئ مین اقبال سے از راه نصیحت یہ کہا نصیحت نظم دے یو سل شپگویا اقبال میں نے اقبال سے از راه نصیحت یہ کہا عامل روزہ ہے تو اور نہ پابند نماز نو از راہ نصیحت دے نصیحت پتور اقبال تسوے ما چتن پر روزہ عمل کے عامل روزہ اور نہ پابند نماز ان تو منس کے تو بھی ہے شیوا ارباب ریا میں کامل شیوا طریقہ ارباب ریا دے ریا غٹان ربوب تو کہ ریا کی وتی دی دا غوجی کومه طریقه ده پاغی کی تم کاملی دل میں لندن کی حوس لب پہ تیرے ذکر حجاز پزڑا کی دل لندن دے او په شونډو دی د حجاز ذکر دے نو د لندن او حجاز موازینه دادا چې د لندن کی رقصونه دی او شرابونه دی او جنکی دی او بے پردگی دا او مزی دی او حجاز چې دی نو حجاز چې دی هغه خو سدونه د دنیاوي مستیانو ځای نه دی خو چونکې مکه او مدینه دي پکې نو په دې وجه باندې خلکو ته معزز دي که نه عام طور مسلمانانو ته نو علامه اقبال سیشل کوي دی مسلمانانو ته ځان ښه ثابتوي نو په خوله باندې د مکې او مدینې ذکر کوي او په زړه کې لندن پروت دی جھوٹ بھی مصلحت میز تیرا ہوتا ہے تیرا انداز تملق بھی سراپا اعجاز دروغ چې وای جھوٹ بی مصلحت آمیز د دروغ مختلف قسمونه کنه څوک تی مزالی څوک ډیسیو کول کوي دوکور کوي څوک د بل خندول خوشالول لپاره دروغ وای بعضی نیم انسان په لانګ ټرم کې سوچ کوي او دروغ وای یا شارټ ټرم یا لانګ ټرم خو د خپل فائدې لپاره دروغ وای نو دیم اقشن مصلحت آمیز دروغ وای او تیرا انداز تملق د چاپلوسی کولو د پالشو لگولو انداز تملق خوشامت کول تیرا انداز تملق بی
سراپا اعجاز د سرنوال خپور یو اعجاز دی او کرشمه د تدیس خوشامت کول شي دسی پالش لګول شي چې هغه یو کرشماتی عمل دی اعجاز دی یو ختم تقریر تیری مدحت سرکار پہ ہے ختم تقریر مطلب حد پہ تمام دے تقریر پہ ختم دے حد پہ تمام دے نو ورڈز لکا الفاظ نشتے چی بیان کرے شی چی سمر تپا دے چل کے تکڑائی پس سکے مدحت سرکار سرکار مدح کول لکا دا غب لوی بیان ہول سرکار تا اچھتی اچھتی ویل چی لکا تدوم رہو بہترینے فکر روشن ہے تیرا موجی دے آئین نیاز اوستا روخان فکر چی دے نو موجد دے انوینٹر دے دے سشی آئین نیاز دے ورکڑے آئین دے نیاز آئین مطلب تو یو دیسی فکر تا پیش کے چی پاغی کی تن نیاز نیاز خکاری نیاز مند خکاری خلق لے نیاز ورکڑا کے در حکام بھی ہے تجھ کو مقام محمود پالیسی بھی تیری پیچیدہ طرز زلف ایاز در حکام در حاکمانو دروازہ بھی ہے تجھ کو مقام محمود مقام محمود خو در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا پارے خاص مقام دے کے نا وابعثہ مقام محمود الذی وعدتا لکم چی اللہ پاک دا غصر وعدہ کرے دا نو ده ده پاره څه دی در حکام د سرکار د حاکمانو د رولرز دروازه ده ده پاره مقام محمود دی چې دی هغې ته ورسي لکه مقام محمود ته چې ورسي پالیسی بی تیری پیچیده طرز زلف ایاز او پالیسی دی پیچیده ده د څه نه د ایاز د زلفو نه ایاز چونکې یو محبوب دی محمود محمود او ایاز ایاز یو محبوب دے او محبوب سر زلفی تڑا لے کی گیا اکثر نو دوی علامہ اقبال لے لیچی دی نو دوی ایاز یو محبوب علی او دو محبوب زلفی چونکی اگدی یو گھنی یو نو دا پالیسی ام آغا شاندل کا دا ایاز زلفی پالیسی دے چی دا کل دا حکام سر کمی ملاوی دو چی دا کمی پالیسیانی دی د چې په کومه طریقه خبرې کوي او د چې دا غوی نه خپل مطلب څنګه راويستې شي دا غې د پاره چې د کومې پالیسیانې جوړه پیچیده د پالیسیانې دي د ایاز د زل په نوم ډېرې پیچیده دي اور لوگوں کی طرح تو بھی چھپا سکتا ہے پردے خدمت دی میں ہوس جاہ کا راز د نور خلق پشان تم پٹولے شی د دین د خدمت په پرده کې د بادشاہی د جاه د لوی خواهش هوس څنګه نور خلق لګیا دي د دین د خدمت په نوم باندې د مشرۍ هوس خپل پالی د قشن تم پاله لشي نظر آ جاتا ہے مسجد میں بھی تو عید کے دن اثر واس سے ہوتی ہے طبیعت بھی گداز اختر پورس مانزکیم پا نظر راشی او دواز ملائی صاحب چکلا آواز او نصیحت کئی نو ستا طبیعت گداس شی نرم شی مطلب جڑا او لور شی پا جمعات کی اوخ کی رو بئی گی او پسل گئی او کی او یا اسی پا طبیعت لکا نرم شی او خلقی وی نی کنا چی سیب وجڑا لوم دست پر ورد تیرے ملک کے اخبار بھی ہیں چھیڑنا فرض ہے جن پر تیری تشہیر کا راز او دست پرورد د د لاس ساتلی د ملک اخبارونو دی چیڑنا فرض ہے جن پر پاغوی فرض دی چا غوی و چیڑی سشه تیری تشہیر کا ساز ستا د شهرت سازونه پاغوی فرض دی چې وغه گئی ولی زکه چې د د دست پرورد دی دی ول ور کړ کای دی ساتي چې دی ساتي نو غو بخمه خا بیا د شهرت سازونه غ گئی اس پہ تورا ہے کہ تو شعر بھی کہہ سکتا ہے تورا پگڑائی کی چیا برا اکثر پٹو پائی کیوں خلق لگولی نو لکا ددسر آگا یو لا بلندی شوانو ددسر یو بل کمال دارے چی دے شعر ہوں ویلے شی شایر ہوں دے
تیری مینائے سخن میں ہے شراب شیراز او ستا دا سخن دا شاعرۍ په دې مینا کې په دې پیاله کې په جام کې ساغر کې د شیراز شراب دی. شیراز حافظ شیرازی شیراز نورم بهترین شاعران پیدا کړي دي او ګلونه او ګلونه او شراب هم مشهور دي. ایران یو علاقه ده که نه، نو لکه مطلب دا دی چې ته یو دومره بهترین شاعر یې چې د شیراز د شاعرانو برابر یې. جتنے اوصاف ہیں لیڈر کے وہ ہیں تجھ میں سبھی، تجھ کو لازم ہے کہ ہو اٹھ کے شریک تگ و تاز. نو پتہ کہ دی لیڈر اگر ٹول صفتوں موجود تھی او تعالی لازم دا تجھ کو لازم ہے کہ ہو اٹھ کے شریک تگ و تاز پمنڈ ترڑ کی تم شریک شے. زکہ جی پتہ کہ خود لیڈر ٹول خوبیاں نہیں دی، منزو دس نہ کے روجی نہ نسے پریا کی کامل پزړه کې لندن ساتي، دروغ مصلحت آمیز وي، چاپلوسی کې غټ تکړی، په د سرکار په مدحت کې تکړی، پالیسی پیچیده ته دسې دی لکه د مقام محمود، د دین په پرده کې خپل هوس سر کوي او اخبارونه د دې دي د دې شهرت بیانوي. د شاعروم دی ورسره یو بهترین د شیراز د شاعرانو په شان د لیډر هغه ټول خوبیانې په ده کې شته. غم سیاد نہیں اور پروبال بھی ہیں، پھر سبب کیا ہے نہیں تجھ کو دماغ پرواز. غم سیاد نہیں، د سیاد غم نشته، دسې څوک شته نه چې دی گزار کی، ښکاری څوک نشته ځکه هر څه ددي نه چې دی گزار کی، پھر سبب کیا ہے نہیں تجھ کو دماغ پرواز. نستو وجہ دا چی تنرا پاسی دی مشارعی تا دی لیڈرائی تا. عاقبت منزل ما وادی خاموشا نست، حالیا غلغلا در گمبد افلاک انداز. عاقبت منزل ما زمون عاقبت سرے، منزل ما وادی خاموشا نست، مون بطول طول بیورز دا خاموش وادی تزو، مطلب مرگ. حالیا غلغلا در گنبد افلاک انداز. نو پکار د چې وس مونږه د اسمان په گنبدونو کې یو غویمه جوړ کړو. نو دا که چېرته د سادی د لشیر نو د دې په مطلب دی چې مطلب ژوند غنیمت وګڼو او اسمان سره تعلق جوړ کړو، بره الله پاک ته خپل آواز ورسو. خو دلته دې څه مطلب اغستې، دلته دې د مطلب دا اغستې دی د دې نظم سره فټ کړی دی چې اسی وم یو ورځ مرونو راځه کنه چې نن سیاست وکړو او رهنماګان شو او غټه لیډري وکړو او مشري وکړو او حکومت وکړو. والسلام.